دا ورو سوال کړی دی، وی په دې لارو کوڅو کې چې دا غریبانان ګرځي او یا د ځان نه غریبانان جوړ کړي او سوال کوي، یا ګاډو له راځي یا کورونو ته ځي، دوی له چې سړی څه ورکي دا صدقه به صحیح یي او که نه، او که څوک ولا څه نه ورکوي او دوی څه ورته وي چې موږ معاف کا، نو دا وینا به جایز وي چې موږ معاف کا؟ جواب: دغه خلک دا چې کوم په لارو کوڅو کې ګرځي یا ګاډو له راځي او سوال کوي، دوی له څه ورکول په دې نیت چې دا د الله دپاره ورکوم دا صدقه ده. اوس که څوک وایي چې یاره دا کاروباري دی، کیدی شي کاروبار کې، نو د کیدی شي خبره الله ته معلومه ده، الله به تعالی اجر درکوي ستا په نیت. انما الاعمال بالنیات، الا چې د یو سړي تا ته پته ولګي چې دا یقیني کاروباري دی، نو بیا به له پیسې نه ورکې. کله سړي ته پته ولګي کنه؟ او دا دلته دا بعض د عربو کې بعض پیدا شوي دی او دغه کاروبار زموږ د کوم شي خو هغه ملک کې دي. دا خبره مې یاده کړي، ما ته یو ورځ یو کس وویره وې دلته وي دا قصه ډېره ده د بعضو عربو کې، د دې ملک دا نه بهر نه، لکه د یمن دا خلک شته د سنو. ما ویل هلته نشتې، زه هلته نشتې داسې سوالګر چې دی کاروباري نه نه وي هلته نه، ما یو شی دی هلته هم ډېر دي دلته هم دي. بعضو ته کاروبار جوړ کړی، شی به یې راخیستې، اوس دلته دا قصه راوتې ده، هغه اکسیجن ونته کې ماشوم خولې ته به یې نیولی یو او هغه بند پروت وي، نو ته دارې ته خولې ته څه شی اچولی چې دی دومره بیمار دی چې دی د اکسیجن نه بغیر بهر ته نشي راویستې؟ نو دا شی سټارټ که کنه دا ماشین، هغه بند دی او خولې ته هغه شی پروت دی، د خلکو نه سم کمکلان جوړ کړی دا بس دقه. او په مخه یو یو کس څو څو پیرې ما په خپلو لیدلی، په دې خپلو سترګو دلته یې وینم، بل ځای کې یې وینم، بل ځای کې یې وینم. ښه، بس پکې پلار به د ځان سره راخیستی په غېږ کې، وایي دا غریب دی، دا یو بیمار دی، ګردې خراب دی، په هغې ځان سره به دې اخته کړی. او بس د دروغو به ځان راواچوي او په ځان به رپرپې راولي، نو شتي دا به کې مشتي او دغه مشتي. او د دې خلکو د لاسه، د دې دروغجنو د لاسه اوس خلک احتیاط کوي، نو هغه کوم چې حقدار دی هغوی له په کې ور نه کړي. الغرض چې تا ته پته نه وي چې دا څنګه کسته، نو ته ورکه، الله به تعالی اجر درکوي. اوس ضرور وي چې دې څه ورته ویلی وي چې ما وبخه، یعنې نه شي مې درکولی، ویلی شي. ګوره، الله قرآن کې د مؤمنانو شان ذکر کړی چې مؤمنان د الله دپاره مال لګوي، بیا الله وایي: ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذى. مؤمنان چې کله د الله په لار کې سور کی کنه، نو دوه خبرې یادې کړه، دوه خبرې زباتی نه یادې نه، اجو بس راغلی و اجو جومات کې دغه ځکې نه سو یوسف سو دې ورکړي دوه زره لکه درې زره ناګه دا هغه مات یورل نه اکړنګ چې کوي هغه راغست یاره زما خو خپل ځاني دا خو دومره بدی شي کنه دومره چې دا چې چا سره ښه وکړي او بیا یې زباتي او بیا یې وشرموي. یوسف زباتلی هم نه دي، بیا شرمول او دغه زامن دي او دا یو حرمیان دي او دا یو ډاکوان دي، ورکولې دي ولې ولې دي ورکولې؟ نو الله وایي چې مؤمنان چاله مال ورکي، نو یو زباتي نه بل تنګی نه. ښه، دقة بس الله: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. الله كديسي صدقة وركه تي بيز باتي وغريب بتنجي ده دينا خدادة تي خيستوينا وتوك وابسكي خيستوينا. أو بلزك الله القرآن كي: وأما السائل فلا تنهر تبوس كون كي برتينا. تابسي وكسراري سوال دنا كي أو تاسر نشتي یشتی نی ورکه، خسته جواب بول ورکه، زه اخوش گاڑی شیشه بسی اوچه تک دیکه که نه، ده ده مؤمن شان نده، غریب ده، حاجتمند ده، کسه ولا ورکه ولا نشی خپکه خوی مکه نه، بیزتی خوره مکه
سپکاوه خوی ما و تو ایر رو بس زنیش او ما سر یا نیشتی چی نیده سر بسید او کرنا کرنا سوال کون کم پسلی برده سی ون خلی جاگه تنکی خود تو بیام احتیاط که امخ که ورزو که زب سهر تیم که چرت تلو ما گاڑی که ناسو منو ما بس یو عربی راگ سوریان وزده سوریا والم دلتا دا قصه شروع کرده او بس ناشته دیسی و ناشته دیسی بیچه سمر اللہ مالا وسرا کرده وگا ولی مور کنم پا دیبان ناشته وک بیک دم سرده ما توی زمان مور اسپتال که دو دوائی پا کارده نمائی دوائی پا سو دوائی پا یونیم سلیاله نمائی تا خمخ که دوائی خبره ونکره اوز دا دوائی پا دی کسی محدود مبلغ دا والا پا دی دوائی دا بکر نا دا پورا کمال لیکن دا اللہ بنده ما پورا موتی ما گورا دا اللہ نرال حیاء رزی او تا تا سخت خبر گورا نیشم کولی او تا نرالم حیاء رزی ما مجبور کهو دیتا چی زدیسی سویم چا اللہ رانا پی خبش او یا دیسی سویم چا قد مسلمان و دا درون سلی دا شان خلاپی سرن کھاتے ورالی دا گاڑی بوری سمجی مچای شو او سد سپد لوی جا خمیتی زان خلاس کنی سپا مینه تو اپا اختانه بطل که کنی ویجی اللہ اس دا پیشو دا منگه که خلاس که کنی کل سڑه داسی پسام جی چی سڑه ویجی اللہ اسو کم نو پکار داری چی سوال کون کی هم دا دی خبرو لحاظ و ساتی کچا دل درکڑا جو سی دا او کچا در لدرم نکڑی جو سیده زکی جستا پچا خوز زور نیشتی او نه هر سڑے هر وقت سلری جتا لے درکی بلکه دا بدماشی چی بکی دا بازوی نیچی لگی ولور که دیسی بطو گوری دا نسه هاو خب بدماشی که دا دا وخید بده لو دا بیا دلیل بدی دی جتا غریب نی جی کم چی محتاج یا غریب خو تو لئے روپی دور کم خوشحالی شوید سنہ سب ہو بیوش نو که سور کیم نو خبر بوتا پا خیستہ طریقی کے سخت بوتا نا کہ